السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت به د روژهدارو خلکو لپاره د قیامت په ورځ د عرش د لاندې دسترخوان خور کړی وي، او دا کسان به د عرش د لاندې په دې دسترخوان باندې ناست وي او دوی به خوراک کوي، او نور خلک به د الله جل جلاله په حساب و کتاب کې راګیر وي. په دوی باندې به خلک تعجب کوي چې دا څنګه خلک دي چې دوی خوراک کوي او موږ تر اوسه پورې په حساب و کتاب کې مصروف یو. نو دوی ته به ځواب ورکول کیږي چې دوی به روژه نیوله او تاسو خلکو به روژه نه نیوله. نو الله رب العزت دوی ته دومره شوقت او مقام ورکړی چې حساب و کتاب پرې هم نشته، او په هغه ورځ د الله رب العزت میلمانه دي او د عرش د لاندې دسترخوان ورته خور دی او د الله د نعمتونو څخه استفاده کوي. دوی د الله لپاره په دنیا کې لږ وخت او معمولی وخت لپاره ځان د خوراک و څښاک او نفسیاني خواهشاتو څخه ساتلی و. نن د الله رب العزت له طرفه ورته داسې بدله ورکول کیږي چې دوی شاهي میلمانه دي چې ټوله ورځ یعنې تقریبا 4 ساعتو کې یعنې د صبح صادق نه تر لمر پرېوتلو پورې خوراک او څښاک پرېښودل. نو کوم کس چې دا معمولي شانو لږه تنده برداشت کړي نو هغه به الله رب العزت د قیامت په ورځ په دغه اوږده ورځ او غټه ورځ د لږې او تندې څخه محفوظ وساتي. چې د هغې ورځې په اړه په قرآن کریم کې ارشاد دی چې دا داسې ورځ ده چې دې مقدار او اندازه 50,000 کاله ده. الله رب العزت دې موږ ته د رمضان المبارک په میاشت کې د نیک اعمالو توفیق راکړي. د حرام اورېدلو، د حرام ویلو او د حرام لیدلو څخه دې موږ وساتي، د هر ډول ګناه څخه دې موږ ته امان راکړي. الله رب العزت دې موږ حقیقي روژهدار وګرځوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.